بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم د مانین ټي وي سره زیما محمد انس. قدرمندو کتونکو د نمخ کتاب زونګه پروګرامونو کتل چې تاسو ډیر زیات خوښ شول. تاسو هغه حوصله بزای زونګه همت نور هم جوړ کو. نن مونږه موجود یو د ملک احمد خان بابا په مزار کې. ملک احمد خان بابا څوک؟ راځي چی وګورو. قبر وی ولا لے کہ غلام مڑم رازے تو کے لڑن ڈیرے کی دا مزار دا ملک احمد خان بابا دے. ملک احمد خان بابا پسوار لسوا شپیتہ کی دا کابل پا پختنہ خورا دا سلطان شاہ پکور کی پیدا شو. ملک احمد خان ڈیر ورکوٹے ہو چی مور او پلار یہ دا دنیا نا لاڑا. دا ملک احمد پالنا خپل تروکا پکال سوار لسوا نبی کی دا کابل مغل حکمران الغ بیگ د یوسفزو وسو مشران اوجل او د ملک احمد ترین هم اوجل. د ملک احمد ترا دا وصیت وکړو چې زمانه پس با زما اوراره د قابلی سردار وي. د وسو مشرانو د قتل نه پس ملک احمد خان د قابلی سردار شو. مغلو یوسفزی قام په هجرت مجبور کړو. ملک احمد خان د خپل قوم سره د اشنغر په لار روان شو. زوان ملک احمد د خپل دردیدلی قوم د پاره د یو آزاد او خود مختار وطن حاصلولو خوب لیدو چې د 50 ټوکالو د یو ناستړی کی دن کی حسینه پس هغه خوب رښتیا شو. او د خپل ورک قوم د پاره د پښتونخوا په نوم یو آزاد هیواد په خپل ولقه کې راوستو چې نن پکې 1500 کاله پس هم پښتانه په سر لوړی او سوکالی ژوند تیروي. د بابا مزار چې حکومت پی ډیر زیات خرچ کړی دا خو نن د مزار حالت ډیر زیات خراب دی. بلفونه مات د بجلی بوډونه راوتی دي. شیشې ماتې دي. فرش ګنده دی. د دیوالونو نه رنگونه راولاړ شوي دي. امید ساتو چې تاسو به زموږ دا پروګرام خوښوي. د نورو پروګرامونو لپاره زموږ په چینل باندې لایک شیئر او کمنټ مه هیروئ. د کیمرامین سمیع الله سره محمد انسلا ورک اجازه. تلوي الله پامان. Thank you.